شبقدر کې د پولیو مهم لپاره استادانو د خپل خدمات ورکولو څخه معذرت کړی دی او په تحصیل هیډکوارټر هسپتال شبقدر کې د ضلعي انتظامی مشرانو ته په ډاګه کړې ده چې د سکیورټي په شمول د ماشومانو تعلیمي وخت له وجې هغوی دا خدمات نشي ورکولی. یو طرف ته دمکې ملاویږي، بل طرف ته چې کوم دی اګزیکټیو و چې مونږ هم د نوکرۍ نه وباسو، بل طرف ته ډي سي په مونږ باندې اکشن لی، او زموږ چې کوم دی نو بل طرف ته وګورئ، زموږ د اگزامز ورځې دي، مونږ ریویژنس په ماشومانو باندې سټارټ کړي دي، امتحانونه چې کوم دی نو زموږ د وړو چې کوم دی هغې سره خرابیږي، هغې خپله تیاری نشي کولی. نو مونږ اخر په دې کې څه ویلی شو، زموږ دپاره چې کوم دی صرف او صرف زموږ دا یو خبره ده، زموږ د ټولو ملګرو استادانو چې موږ چې کوم دی نو د دې پولیو مهم نه انکار کوو، او دا چې کوم دی په هیلت ایجوکیشن پیشي او هغې پیشي ماشومانو وخت هم ضایع کیږي پیشوې، نو موږ د دې نه انکار وکړو. موږ سره سیکورټي نه وه، سیکورټي را سره نه وه، نو بس د غم موږ انکار وکړو. شبقدر کې د 12 میاشتې په 19 لیټه د پولیو دوه رضاکارو د وژنې وروستو په لومړي ځل د پولیو مهم شروع شوی دی، د کومې لپاره چې د استادانو نه د خدمات اخیستو فیصله شوې وه. ولې د استادانو د معذرت وروستو په خنګامي توګه د محکمې صحت او رضاکارو 130 ټیمونه ماشومان ته د پولیو قطرې ورکول لپاره مختلف سیمو ته روان کړی شوي دي. پرون ډیسیشن اخیستی شو د پولیو کمپین لپاره، نو بیا آی کې ټوټل مونږ ته ریکوایرمنټ چې کوم دی هغه 199 ټیمونو، او هغې دپاره چې کوم دی انتظامات مونږ دغه شان کړو چې ایجوکیشن امپلائی پکې مونږ اخیستي وو، د هیلتھ او زموږ ریوینیو سټاف وو پکې الانګ وت دی سیکورټی فورسز 199 پورې دغه دي، او په هغې کې چې کوم دی نو آلموسټ مونږ 113 پلس چې کوم دی نو مونږ ټیمونه ڈسپیچ کړي دي آلریډي. انشاءالله ولعزیز ودین 10-15 منٹس پر مونږ ته چې کوم دی نو 30-50 ټیمونه نور هم دغه شي، ځکه چې مونږ د ایجوکیشن تحصیل نه تنګي نه راغوښته ټیمونه. مونږ سره صرف دا یو واقع وسو چې سار کې مونږ راغلو دلته ټیمونه مونږ کم جوړ کړو، نو ټیچرز اسوسیشن والا انکار وکړو، هغوی مونږ سره په دې پولیو کې حصہ وانه غوښته. زمونږ چې کوم خپل ټیمونه دي یا مونږ سوشل ورک کوم جوړ کړو، زمونږ پلاننګ دا دی چې 200 ټیمونه زمونږ په دې شبقدر تحصیل کې به مونږ وباسو. دا خپل دا چې کوم لا انفورسمنت ایجنسیز دي ټول مونږ سره خطاون کوي، هر یو ایریا پولیس کور کړی دا زمونږ نور ایجنسی.